السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا من نمشي روح أو جور بس جونو بخير تيريجي أو دادا كارانتين مدبا شدر باني تيريجي خوش على يمشي يو زل بياس تاسرا مخامخ كيجما دا تدريس بنوي بهيركي أو كاشكي مجد بخوا بردول باني مخامخ خبال تدريس دي دا مور كري وي چې مخامخ مستاسو مبارک چیرې لیدلای او خبرې مو کولای پښتنې مو کولای خو دا د وخت او حالات جبر دی او حالات هم داسې راغله چې باید په دغسې شکل باندې مخته ولاړ شو. خو دا هم ډېره نوې تجربه ده، ډېره ښه تجربه ده. موږ به هم ډېر څه زده کړو، تاسو به هم د دې لارې څخه د زده کولو هغه ډول وپېژنئ. نو خوږو دوستانو، ګرانو محصلینو، په دې هیله باندې چې دا لړۍ راسره تعقیب کړئ په دې درس کې، یعنی په دغه مضمون کې چې د سیاسي افکارو تاریخ دی، موږ تاسو تقریبا هلته په پوهنتون کې درې سنفونه درلوده چې 28، 29 او 30. نو په دې کې چې و ځینې کسان، ځینې سنفونه چې مخته لښتلي وه، ځینې شاته وه، یعنی یو درس یا دوه درس په مابین کې فاصله وه. نو ما د دغه درس څخه راپیل کړي چې که څه هم ځینو ته تکراري دی خو ځینو نه دی ویلي، د همدغه ځای څخه به شروع کړو، نور به کرا کرا بیا مخته سره ځو. نو راځئ چې په درس باندې پیل وکړو او تاسو هم خپل د یادښت کتابچې او قلم درسره آماده کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. یو بل فصل دی، لومړی فصل چې دا د دوهمې برخې، لومړی فصل دی د سنت توماس د کوین سیاسي افکار چې له 1225 څخه تر 1240 پورې د ژوند کړی دی. نو لومړی باید د پېژندنه وایو چې دی د روم د کاتولیک کلیسا یو ډېر پیاوړی او برجسته فیلسوف و، یعنی ډېر قوي فیلسوف و. د اګریو په نوم په یوه چارواکي کورنۍ کې، چې هغه داسې کورنۍ وه چې تل به د دوی کسان چې و هغه به په منصب کې راتلله، په دولت کې به راتلله. نو دی د هغوی په کورنۍ کې زېږېدلی و. اول رحبانیت ته ولاړی، راهب سو. راهب هغه چې د عیسی علیه السلام په دین کې، یا د په عیسویت کې، هغه چې نور ټول کارونه پرېږدي یوازې عبادت ته مخه کوي، نو هغه ته راهب وایي، یا رهبانیت ورته وایي. نو دې سن توماس هم لومړی همدا کار شروع کړي. خو بیا چې کله فرانسې ته ولاړې، هلته یې لوړ تحصیلات وکړه، زیات شهرت ور په برخه شو. نو بالاخره خلکو ورته د راهب تر څنګ د معلم مقام هم ورته ورکوي، او د معلم په سترګه باندې ورته کتل کېده. د ډېر پرمختګ وکړي، او بالاخره د په کلیسا کې د پاپ مشاور وټاکل سو. او کله چې د لیون ښار په شورا کې د ګډون لپاره فرانسې ته روان و، نو پر لاره باندې مړ سو او هلته په فرانسه کې خاورو ته وسپارل سو. لیکن یې پر عقل او منطق باندې ولاړې دي، معتدل فکر لري. معتدل فکر معنی یو منځلارې فکر لري، نه ډېر افراد کوي، نه ډېر تفرید کوي. مشهور اثر یې، نور اثرات هم لري، خو دغه اثر یې کتاب یې الهیات دي. د سنت توماس د کوین په اند د حکومت ډولونه، د ده له نظره څلور ډوله حکومتونه موجود دي، یا موجودېدلی سي، او یا همدغه ډولونه د هغو دپاره کارېدلی سي. دی وایي چې لومړی ډول چې دی، هغه استبدادي حکومت دی چې قانون نه لري. استبدادي حکومت هغه حکومت چې هغه قانون نه لري، لکه پخواني شاهي حکومتونه، او یا هغه څه چې په راس کې یو به یو پاچا و، بیا به وزیران و، او پاچا به هم د یو داسې شکل له لارې راغلی و چې موږ په کیسو کې اورېدلي نه، چې خلک به په یو ځای کې سره راټول و، بعض به ایله کړی و، بعض به راغی د یو چا په سر به کښېږي، نو هغه پاچا کې هغه که به هر څوک و، که به پوهېدی، که به نه پوهېدی، که به خبره به سره خلاصېدی، که به نه خلاصېدی، که به یو ورځ مدیریت ماموریت دا کړی و، سواد به درلودی، به نه درلودی، خو هغه شی مطرح نه و، نو دا کار به وسو. بالاخره هغه به پاچا سو، او هر څه چې به زړه غوښته هغه به یې کول. نو رښتیا هم لکه دی چې وایي، استبدادي حکومت هغه حکومت دی چې قانون ونه لري. قانون یوازې د پاچا فکر چې په زړه کې څور ګرځي هغه کوي. نو طبیعي خبره ده چې په داسې حالت کې استبداد رامنځته کېږي، ظلم رامنځته کېږي، تیری رامنځته کېږي. دوهم ډول چې دی، هغه پولیټي حکومت دی. دی وایي چې شاه د دولت واکمن او ټولواک وي. په دې کې بیا یو پاچا ستا د دولت هغه واکمن دی، او دی د هغو ټولواک دی، مګر په داسې حکومت کې بیا قوانین موجود وي، او قوانین پلي کېږي.
دریم ډول چې دی وړاندیز کوي هغه مونارشي حکومت دی چې دی وایي الهي دین پر اساس چلیږي. دغه الهي دینونه چې راځي چې مثلا اساس او بنسټ یې الهي دیني الهي کتابي، نو دا دی وایي چې دا مونارشي حکومت دی او دا یو ډېر ښه حکومت دی. څلورم حکومت چې دی هغه دی مختلط حکومت را پیژني، یعنی ګډ حکومت، د حکومتونو یوه ګډوله، یو مختلط دی. په دې کې د ارستوکراسي چې هغه چې موږ تاسو ویلو چې مشران یې یا هغه کسان چې فراز کې هغه اشراف یا روحانیین او مونارشي عناصر ولري. مونارشي بیا موږ تاسو ویلو چې یو پاچا ولري، عادل پاچا ولري. دوی که دغه دواړه ډولونه سره ګډ سي دا هم یو حکومت راتللی سي. دا یې څلورم ډول دی. دوی وایي دولت باید پر خلکو ظلم ونه کړي. دا د لارښوونه ده چې دولت کله دولت کې چارې بختوړي باید پر خلکو باندې ظلم ونه کړي او خلک باید شورش ونه کړي. کچیری حکومت احیانا بیا هم ظلم وکړي نو خلکو ته نشایي چې هغوی شورش وکړي، هغوی مظاهري وکړي، هغوی ناراضي وکړي، دې څخه دوی باید په دې دولت باندې راضي سي. ولې؟ دوی وایي چې د دولت اساس چې دی هغه الهي دی، خدای تعالی د دې اساس څه دی، نو ته باید د هغه په وړاندې شورش پورته نه کړې، د هغه په وړاندې بغاوت ونه کړې، د هغه په وړاندې سرکشي ونه کړې. او بله خبره چې کوي هغه وایي چې کلیسا پر دولت او د کلیسا رئیس د دولت پر رئیس فوقیت لري. یعنی کلیسا چې د هغه پر دولت باندې لوړوالی لري، د دولت په راس کې ده، او د کلیسا رئیس چې د هغه د دولت پر رئیس باندې چې پاچا دی، ولسمشر دی، هر څوک چې تو است، د هغه باندې فوقیت لري. د سنت توماس د کوین له نظره حقوق ترې پیژني چې حقوق پر څو ډوله دي. دی وایي چې دا پر څلور ډوله دي. اول د دل نظر همیشنی حقوق دی، هغه حقوق دی چې همیشه دی، د انسان د مرګ ژوند سره تړاو نه لري، د همیشه توب په حال کې دی، هیڅکله هغه ختمیږي نه، کمیږي نه، زړیږي نه، تغییریږي نه. دی وایي چې هغه الهي علم دی چې له مخې ټول کائنات اداره کیږي. څومره میلیونونه کاله کیږي، څومره ډیر وخت کیږي چې دا مځکه او دا کائنات رامنځته شوي دي، مګر سپوږمۍ پر هغه سیستم باندې روانه ده، لمر په هغه سیستم باندې روان دي، میاشتې او کلونه په هغه سیستم باندې روان دي، سیارې ټولې په هغه سیستم باندې روان دي، ژمی پر هغه حالت باندې روان دي، منی پر هغه حالت باندې روان دي. دا ټول چې دي په خپله یو منظم چوکاټ دی، یو منظم قانون دی، د یو منظم حقوقو له مخې دا مخته ځي. دوی وایي چې دا همیشني حقوق دي او هغه حقوق دي چې الله تعالی د هغه له مخې کائنات اداره کوي. دوهم ډول حقوق د ده په نظر باندې چې طبیعي حقوق دي، هغه حقوق دي چې له مخې د هر شي لپاره خصوصیات ټاکل شوي دي. د دې حقوق پر اساس هر شی طبیعت مطابق د ژوند تګلاره جوړوي. دوهم شی چې دی هغه طبیعت دی یا فطرت دی چې مثلا د هر شي دپاره یو معینه اندازه وخت او زمان ټاکلی دی. فرض که مثلا یو ګل چې مثلا هغه راشین سي، نو دی چې کله ژوند کوي د ده د ژوند موده یو دوې یا درې ورځې ده، هر څه چې ټاکلی ده. یعنې ته د ګل څخه دا تقاضا نه سي کولی چې هغه دې په کلونو پاتې سي، اما یوه ډبره چې ده هغه طبیعت دا تقاضا ده چې هغه کدای سي په سلګونو کلونه هم همداسې په همداسې شکل باندې پاتې سي. یعنې دا هغه حقوق دي چې د هر شي دپاره مخصوص شوي دي، ټاکل شوي دي چې په هغه کې څوک تغیر او تبدیل نه سي کولی. یعنې موږ نسو کولی چې ژمی ته منی بوزو، منی ته ژمی راولو، یا مثلا په کال کې دوه پسرلی راولو، دا موږ نسو کولی. دا ټاکلي طبیعي حقوق دي او په دې باندې به انسان قانع کیږي. دوی دریم الهي حقوق دي. الهي حقوق وایي د الله له لوري بشر ته نازل شوي دي او عقل ته پراختیا ورکوي او سم لوري ورته روښانه کوي او ټاکنه ورته کوي. لکه قرآني وحي، قرآني کتابونه، قرآن کریم خپله دا یو الهي حقوق دي، یا مثلا الهي لارښوونې دي چې راغلي دي د انسان عقل ته بشپړاوی ورکوي. په کوم ځای کې چې انساني عقل کار پرېږدي، انسان عقل خو ناقص دی، ټولو شیانو ته نه رسېږي، په ټولو شیانو باندې نه رسېږي. دوی فکر کوي چې یو شی ښه دی خو هغه وروسته بد سي، یا شی ښه چې مثلا هغه ښه هغه وروسته یا بد دی وروسته وایي چې دا ښه دی. ځکه چې موږ وینو چې هر ورځ په ټولنه کې دولتونه چې دي هغه خپل قوانین تغیري، ولې تغیري؟ چې د ده عقل غلطه پرېکړه کړي، سمه پرېکړه یې نه کړي. نو په دې حساب باندې موږ وایو چې د الله له لوري بشر ته نازل شوي هغه قواعد چې دي چې عقل ته پراختیا ورکوي، هغه ته الهي قانون دی وایي چې ویل کېږي. څلورم ډول د حقوقو دی، دی وایي چې بشري حقوق دي. بشري حقوق دی وایي چې دا پورته درو په رڼا کې
بشر کولای شي چې د ځان لپاره هم قوانین جوړ کړي، د ځان لپاره هم اصول جوړ کړي. هم دغه چې دی د حقوقو څلور برخه دي چې دی پر دغه څلورو برخو باندې ټینګار کړي. د سن توماس د کوین سیاسي نظریات د شخصي ملکیت په اړه باندې دی څه وایي؟ مخکې نورو علماو په اړه باندې هم موږ تاسو ویلي وو چې خصوصا افلاطون د شخصي ملکیت ډېر مخالف و چې شخصي ملکیت باید موجود نه وي. اما دی څه وایي؟ شخصي ملکیت انسان کار کولو ته هڅوي. ډېر پر ځای خبره ده، یعنی که چیرې د شخصي ملکیت هغه تمه یا شخصي ملکیت د لرلو هغه اثر چې زما په وجود کې پرته ده، زما په ذهن کې پرته ده، که چیرې دغه نه وي نو ممکن زه کار کولو ته زړه بېخي نشه کړم. که چیرې زه کار کوم او ماته داسې یو څه نه راکول کېږي چې هغه زما ملکیت وګرځي، هغه که پیسې، هغه که کورې، هغه که هر شی چې زما ملکیت وګرځېږي، نو زه بیا دا کار په ښه زړه باندې نشم کولی. هغه وخت موږ کار کوو چې ماته یو څوک معاش رامعلوم کړي. وګورئ، په دنیا کې د کارونو دوه ډوله دي، چې یو بېګار دی او یو هم کار دی. کار ته په خپله خوښه باندې کوي، د مزد په مقابل کې کوي، او بېګار هغه دی چې په زور وکړي او د پیسې تاته نه درکول کېږي. نو د بېګار څخه هر وخت خلک ځان کاږي، که څه هم یو ډېر ساده کار وي، مګر ډېرو سختو کارونو ته دی چمتو کېږي په دې اساس باندې چې دی ده ته مزد ورکړل شي. نو دغه خبره ډېره پر ځای ده چې شخصي ملکیت چې د هغه انسان ژوند کولو ته او کار کولو ته هڅوي. بل انسان په اړه باندې وایي چې انسان یو ټولنیز او سیاسي موجود دی. انسان یو ټولنیز موجود دی او یو سیاسي موجود دی چې له دغو دوو پرته د ژوند نشي کولی، یعنې داسې ژوند نشي کولی چې ټولنه دې نه وي خو دی دې ژوند وکړي، داسې نشي کولی چې سیاست دې نه وي او دی دې ژوند وکړي، د دغو دوو پرته د ژوند نشي کولی. بل هم د دولت په اړه باندې راته وایي چې د دولت دنده او هدف د ټولنې د دفاع او ساتنه ده. د دولت منشا الله تعالی دی ښه حکومتونه منعرشي کړي. دی وایي چې د دولت دنده او هدف څه شی دی؟ هغه د ټولنې دفاع او ساتنه ده. او دولت چې دی منشا الله تعالی دی، یعنی الله تعالی دی اساس شي، هغه انسانانو ته ویلي چې تاسو حکومت جوړ کړئ. خپله الله تعالی هم په کائنات کې حکومت لري، خپله دا کائنات، خپله د الله تعالی چې دا نظام روان دی، دا د الله تعالی پاچاهي ده. خو دا منشأ الله تعالی دی. نو په مځکه کې کوچني کوچني حکومتونه د خلکو د ټولنو د ځانګړو ټولنو د تنظیم لپاره ډېر مهم دي. دی وایي چې ښه حکومت مونارشي ده، هغه مونارشي چې په راز کې یو پاچاهي او عادل سړی. دی وایي چې خلک دې بغاوت نه کوي، هغه مخکنۍ خبره، خلک دې د دولت په وړاندې بغاوت نه کوي. که د قانوني لارې تغیر ناممکن وي نو هم باید خلک صبر، یعنی که چیرې دولت خراب روان وي، که چیرې مشکلات پکې وي، لکه دا اوس چې زموږ حکومت دی، که چیرې د قانوني لارې څخه تغیر ممکن نه وي نو بیا دې خلک صبر وکړي، بغاوت دې نه کوي، حالت دې نه خرابوي. ځکه امام غزالي رحمه الله هم وایي چې تر هغه حالت چې هیڅ حکومت هیڅ نظام نه وي، ډېر خراب دولت هم بهتره دی. بل د جنګ په حالت باندې، د جنګ په اړه راته وایي چې جنګ حق دی، باید جنګ وشي، خو باید د روم د کاتولیکي کلیسا د اصولو مطابق. یو کاتولیک کلیسا کاتولیکان دي او یو هم پروتستان دي. د روم کې کاتولیکان ډېر زیات و، چې دوی په منځ کې ځینې اختلافات ته دواړه عیسویان دي. نو دوی وایي چې د روم د کاتولیک کلیسا د اصولو پر مطابق باید جنګ ترسره شي، او په جنګ کې تعهد ماتول، یعنی ژمنه ماتول چې مثلا زه د شپې عملیات نه کوم بیا وکړي، یا مثلا کوچنیان او ښځې وژل، دا چې دا ناوړه کار دی، دا ښه کار نه دی. نو زه فکر کوم چې تر دغه ځایه پورې به زموږ تاسو درس کفایت وکړي، بالکل کفایت کوي همدومره. نو په دې هیله باندې چې سر مو باندې خلاص شوی، ورباندې پوه شوي یاست، که چیرې کومه پوښتنه لري سر مو نه وي ورباندې خلاص شوی، کتاب درسره وګورئ. که بیا هم سوال درته پیدا شو نو کولی شئ چې پوښتنه وکړئ، د دې په لاندې کمنټ کې راته لیکلی شئ، او د واټساپ ګروپونه هم که جوړ شو، بیا هغه ځای کې مخامخ سره په تماس کېدلی شو. نو درس درسره وګورئ، او تر بل درسه پورې چې بیا ستاسو درانه خدمت حاضر شو. الله مو مل او ملګری د الله په امان.